بیا دا دور راغی د نیټ او د موبایل. نو وروڼو چې کوم عالم پیژنې چې حق پرست دی صحیح چانه معلومات کوه که نه. ته د ډاکټر تپوس چې کې د زرو نه نه کوې چې دې مرض کې کم یو پوه دی، نو هغې نه وروستو هغې له یو فیس ورکوې او ټیسټ او قصې کوې. داسې دا تپوس هم کوی که نه. دې کې خو هغه راځي چې سړی ورته حیرانېږي، تکه سپینه ږیره ده، لرې کړې په صابون باندې خیره ده، ته به جو دقه لوی پیر دی او لوی عالم دی. پوه شوې؟ دې شي لوی روانې وکړو نن سبا. نو وروڼو د انبیاو ذمهواري وه، هغوی لاړل. دا کتاب محمد رسول الله موږ تاسو ته پرېښی دی. دا رسول دی دنیا ته، په ځان لاګو کول دي. اول خپل عمل. یو عالم وایي چې زما د خبره کې اثر راشي، دې باندې د عملو کې ستا خبره کې اثر. ستا نیت دې ښیي، دا نه چې ما ته کافر ملا ووایي. که دا شي نو هر څه روان شو. زموږ شیوخ د قرآن چې تیروتي دي، شیخ القرآن مولانا محمد طاهر پنجپیری رحمه الله، پینڈائی شیخ القرآن، علامہ قاضی صاحب د گجران والا، گجرات والا، لوی لوی غرونو د علم د لوی سړي شاګردانو، هغوی په اخلاص سره کار کړی دی. نن هم که یو سړی دا کار مخې ته کوي، هغو ته دې ګوري او ځي دی که د هغو نه تار کټ شو او دا سړی ته به په خپله غټ شو. نه، چې کله د هغو نه تار کټ شو پوه شه دی ګډ شو، دغه څه شی نه دی پاتې. اوس هغه انداز د بیان څنګه هغوی دا قرآن خولی دی په ښه الفاظو، ښایسته انداز باندې، په هغه انداز چې جټ نه جټ، ناپوه نه ناپوه سړی په دې باندې پوه شي. دا هغوی الله شان ورکړی. بیا مقابلې د خلکو نه دې سره نه کېږي، روانۍ جوړېږي. د دې علاقو څه ځای کې پیر و، هغه مریدانو ته وې دا پنجپیر ملا چې چا مړ که نو دومره ثوابونه دي. یو ځای ورته لار نسی، بل ځای نسی، بل ځای نسی. شیخ القرآن سوچو که چې دا څه مصیبت جوړ شو، دا څه دي؟ بنیاد یې ولټاو، معلومات یې چوکو، فلان کې پیر فتوا کړ ده چې د ده وجل نو جنت پې ملاویږي. نو که شیخ القرآن هغه پیر توت ته خېجولی نو خېجولی شو. زمونږ علاقه کې وایي فلان کې توت ته وخېجو، تاسو شاید چې بیکیانې ته خېجوئ. توت ته خېجولی شه، څه ګرانه نه وه. حضرت شیخ رحم الله فرمایل ما 5 روپۍ واغستې، څه لږ څه تحفه مې واغسته، لاړم ورسره کېناستم. مې جي مشکلات راځي څه نن سبا پته نه چې څه چل دی، ستاسو دعاګانې دي او چې هغه مشکلات الله دفع کوي. اما دو ته ښکاره شمه دا 5 روپۍ هغه یې ورکړې، تحفه یې ورکړه او بس دعا وکړئ. جي ما ته دعا وشوه، شیخ القرآن ته راغی. پیر خپل مریدان جمع کړه، وی که د ده ویښته هم کوږ که لکه نبیان چې ووژني، ظالم زامن وی نه وژنی. زموږ شیوخو په دې انداز کار کړی دی. وروڼو په 5 کار کېږي، سړی غلی که خپله مسله مخې ته که، موږ راشو جو څه نور څه کار شروع کړو جو هغه مسله رانه پاتې شي. نو د هر چا ذمهواری دي. هر د کور مشر په خپل کشرانو نظر ساتئ، د نه چرسی نشي، بنګي نشي، بل شی نشي، نظر ساته کنه. سبا تپوس ته حدیث کې راځي، پلار نه به تپوس کېږي ستا اولاد ولې بېدینه و. دا تپوس را روان دی. وروڼو تش په مزونو باندې به څه ونشي، زموږ نور اعمالو باندې ذمهواری ادا کړئ. دا ګران وړه به دې ارزان شي. دا ظلم نن دنیا کې ولې شروع شوی دی؟ دی کتاب ته شا شوی ده. سورة المائدہ کی اللہ رب العزت فرمائی وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ
والانجیل ولو انہم اقاموا التوراة والانجیل وما انزل الیہم لأکلوا من فوقہم ومن تحت ارجلہم کہ تورات والا خپل زمانے کی تورات بنے عمل کرے وے، انجیل والا خپل زمانے کی انجیل بنے عمل کرے وے، قرآن والا قرآن بنے عمل کرے وے، لَأَكَلُوا خامخا یقینی خوراک بے کہوں برنا کتنا فصلنا باغونا میوی برنا ٹیم ٹیم من باران کتنا رعیت بسیو برنا باچان بپی مسلمانانو صحیح بو انصاف والا بو اے ددی پریخول سر داوڑ کم شیوی رونو ددی پریخول سر عیسیٰ علیہ السلام دور چراشی دنیا بنے بدا قرآن نافذ شی حدیث کی رازی یو انار دانا سو کسان بائی نشی خلاص ہو لے نن ہمنگ پخپل یوی دانی نا لسو نا قربانی گونا اگر یو دانا سو کسان با نشی خلاص ہو لے وجہ بسی اللہ دین قائم شوے دے ستاسو خواہ کی کابل لے منگ نلر تاسو خورتلانیز دی ہے زنگ بٹکرام کیو کابلے سڑے دے میاش دو کسی بیا راشی دکاندار دے مورتوی کستا طالبانو سر لگیا کنہ لگی رشتیا ہوا یا چکم اللہ پنیز رشتیا دی سحال لے دے کابل وی زمانگ و سر دباز کابلیانو دے جنڈی سر اختلاف دے دو پخوانے جنڈا پریخی دا نور نشتی تیل 75-76 روپے بنی دی کسو دی دلتا 278 دی کی 76 دی پیٹرول نو جنگ خوالتا شیرے عرص تباہ شوی خوالتا دی گرانی آلتا پکاروا اوڑا ارزان دی داغا 1 روپے زماستا اللہ سا دا پوی دولو بنی بس جنگ آلتا شیرے داغا روپے کتا پکاروا کنا دا چینستان رستو آزاد شیرے باوندے کہ کم سان کے آزاد شیرے اگا کم دیتا ہو رسید من کم دیتا ہو رسیدو زمان دا ملک شان زرخیز دا ملک پر سالور قنج دنیا کی نشتا ہر صدل تکیگی ایشے نشتی ولی نشتے ایرونو اصل خبر دادا قرآن تا شاکڑی دا جج سیب سارا نشتے لگ مخ کے لارشا سن 1960 تا سن 60 کی دا دی ملک یو جج رونو اگر ریٹائر کی دو اگر پینو نو بو لگ دور مخ کے چوڑائی بو ایدہ سے بسڑی تاوکڑی دا دوات نا بس صحیح پکے ترالا اگر پینو دے اس ریٹائر کی گی پین دا دے صحیح دا دوات دا چدتا پٹیبل پروت تے دیو لگی دا شیو چور لاو دا سی اگر صحیح کا تا دوات کی تو اکڑا او بیا پینی بالکل خالی کو جیب کے کیخو او پاسد کور تلاڑ چاورتوی دا دا سی چلو کو وی دا ما چه صحیح اچولی وا دا دا قوم صحیح وا دی بنی ما قوم لخزمت دسخط سا فیصلہ سا شیکاو پی اس چیز کور تزم دا قوم صحیح نشموڑے دا سے ججانوم ستا ملک لیدی لی نو راشا کنا پر سن 60 کے جاپان لا پاکستان قرض ورکڑو دمر دے مالدارو چه جج صحیح دا ٹیبل نا دا قوم صحیح کورتا زان سرا نمگڑ پن نوڑی نو سشی کمی بھئی پاکستان کی دا کمی راگے دا قرآن تا دا شاکولو دا وجہ دا صحابہ کرامو کنا رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین چہ دے چاہ دارالعلوم بیت اللہ استاذ رسول اللہ نصاب تعلیم کلام اللہ امتحان اغسطن کے اللہ نو دا بفضل دا اللہ نہیں دا شاگردان دی کنا او اللہ عزت راضی ما خبر اخلاص شو تصر دے دیوال لر اخلاص کا اللہ عزت راضی خبر اخلاص
زمونږ هغوی سره پوله پټې شریک نه دی صحابه کرام مبارک هم خاص د زرم حصه د ویښتو مره خیره رانولې رونو ایمان نه خلاصېږي سړی دا اوچت خلک وو صحابي تپوس کوي د الله رسوله زمونږ دا لوږه تنده به چېرته ختمه شي غریبي به ختمه شي اوړه کم وکړه نه نبی علیہ السلام فرمائی هر څه به ډېر شي تاسو د قرآن و سنت پابند یئ دومره مال بدل الله راکړي چې د دروازې د چوکاټ موږ ورته درشل ویو د درشلې نه به بار بهیږي دننه به نه ځایږي دومره به مالدار شئ خو د دې تابع شئ یا رسول الله دا خو منو منګه ستا قول دی ښه خبره ده امن نشته بدامني ده وینه تویږي ارزه وی امن به دومره راشي د عراق د هغه ملکونو نه به یو زنانه راځي کالو ډکه یک یوازې به را روانوي په دې غرونو کنډونو باندې به راځي یو الله نه سوا د چا نه به نه یریږي یا رسول الله کنډونو باندې ډاکوانو ډلې ډلې ناستې دي وی دا ډاکوان دا رهزن دا به رهبرانی صحابي وی لږ رضی شهادت وفات دی زنانه می ولیده د سراله عمر دور دی عمر سپتمه می دسې ما اوریدي حضرت نه یو زنانه دسې راغل نه راوبللی شوه عمر ته تپوس کوي او زنانه کم ځای نه راغلی فلانکي ملک نه وی په دې کنډونو وی آو سونې وی پې سونې ستا سمال عزت تا چالاس تا دې لارې باندې دا خلک څنګه بیا موندل وید لکه د یو مور زامن رونه خویندې چې خلک وو ما ته به لار خوله خورې چېرته ځې بیت الله ته داسې ځه پروا مه کو که امن غواړی دا قرآن دی که ډوډۍ زیاتېدل غواړی زما رب سورة المائده کې وایي دې سره زیاتېږي او چې چا دې ته شا کړې ده د هغه ډوډۍ کمیږي زیاتېږي نه پکار دا چې زموږ سسو کورونو کې د دین ویرونو هله به سبا کې چې ستا زما ډوډۍ پیدا کی ولې غم کوې چې زه به څه خورم دا وایه زه به د هر چا نه ښه خورم پوه شوې خو که د دې پابند شوې منگ پا دو جالوخ بیخی دی منگ تبا دی کیو صفا کافر دے خرز بطیری کی درزی دی دنیا کے باغ رزی خی تیری شی فرعون پا بارک کے مفسرین ہوئی پا سر د ظالم درد نو راغلے دسی اللہ ساتھ لیو حالانکہ اگوی زو خدای مزا یہ بات یو غاڑی نا یا نو منگ مسلمانیم پورا وانغستا کفرم وانغس منز کے دل شدہ سے دو گاڑو منز کے سڑے راشی سب چل کی گی واسا اللہ نے منگتاسو پا قرآن پابند کی دا علاقی خیدی علماء حق دا اللہ را کری دی تاسو قرآن خی ایرونو اے اللہ شکر دے شکر ادا کوئے نند سے علاقیشتے نمانگ دا کلی او کسو پورے عربو کیو التا اره علاقی خلق پاتی کیگی یاری دوستی جوڑا شی دلتا بیا راغے یو زیتا جنازے لطلے دے دا یو انڈیوال پلاری مڑ دے التا چلاڑ دا خلق لاش گوری خکار نه دے رونو مڑے باغا سوک لمبائی چتن وجودی دا دی سڑی زوی شو رور شو خاص کس پار چاہے ملمباوا برزخی اثرات رازی بیا با سبا ستا دشمن لمبولی قصی با کئی بدی قصی با کئی ولی خواهی وی آقا دی خلکو کتا جو زمانگ دا دوست پلارو جو منگا وی ما چوکا تا خلی که خاورا دا دی شندو که خاورا دا یا خدا دا سدی اگا زویتا میں دا سدی وی دا زمانگ ملاویل دی دا خلی که پزورا خاورا واچوائی دا دنا با پا قبر که فرشتی تا پوس نکی خواندیو کو غلط رہنما خود داخی
شکر ادا کوا لوی فضل د الله په علاقه باندې حق پرس عالم دی لوی فضل حق پرس عالم دی د غلطو نه خدا دنیا ډکه ده غلط عقاید خی لاړ شه پنجاب تا چغې وباسي هغوی وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر مدینے میں اتر پڑا مصطفیٰ ہو کر عرش بنی هغه خدای خدای بچ ورته وي مدینه کې د محمد په نوم راغلی دی دا محمد اصل کې خدای دی وایي موږ پسې کېږي موږ عقیده دا ده دا ابو جهل عقیده نقل د قرآن کې څوک روزي رسان دی وی الله څوک باران وری وی الله د دونه تپوسو کا داتا گنج بخش دا داتا دے دیکھ خزانی بخی اللہ کے پلے وحدت کے سوا کیا ہے ہمیں جو مانگنا ہے مانگیں گے محمد سے اللہ سر وی دی یوالی نے علاوہ سشے نشترے منگ چسا غوارو محمد نبا غوارو موزو پسی کی بانو ابو جہل خودم را کفر نہ دے کھڑے رو اگوی باران اللہ ورئی روزی اللہ ورکی دیوی باران بل ورئی دیوی روزی بل ورکی نو دا ذمہواری ہر یو پل ذمہواری اوگانا عالمان دے دین اغوی دے قوم تا حرام علالو خی تبلیغی جماعت سر بمواسطی زیور سر عالمان در ونخ پلو کتابوں کی لکھی یہ قرآنی آیات یہ پرزے ہیں یہ انسان کا بدن یہ مشین ہے اسے کہ پرزے کو دا یو پرزا دا یو آیت دی بدن کی مشین کے فٹ کا بس یہ مشین چلتی رہے گی اس دیکھیں کہ یو پرزا فٹ نہ کی مثلا سپیکر دے سرا مشین بیٹری بجلی جنریٹر یونٹی ہارن عرص دیوی منگ سر بیدا تار کٹ کو او بے چلی گی آواز بوزی نو خو یو تار دے کنا یو تار دے خو دے کی کار دے پاشوی نن دا یا تونا دا پرزی دی مشین کی انہوں ندی فیٹو بالکل ندی فیٹ کلچ دا فیٹ شوی آٹومیٹک تا بنے بعد مسلمان راشیو حاکم بل شیپ ووڈ شو روانے دینا ہو شو او زمان رب وی اکثر فاسقان دی اکثر کافر دی اکثر ظالمان دی نو یا با فاسق رازی مشر یا ظالم یا با کافر مشر رازی ذکا شیپ اکثریت تے کنا نو سم سڑے نشی رات لے پاکستان کے دے اسلام تم کول داسی دی لکا تو دی بکیانی نا بکیانا خو بیالا خدا کے دیشی پاکی سب قلم مو لگئے تو لکا دی پیلر نا دا سیموٹو پیلر نا مانی براوزی نو اللہ تا گرانا نا دا کولشی دی اونی نے رو باسی دی پیلر نا دی رو باسی قانون نا دی رونو قانون نا دی دا عالمانو دا محنتونا دا دی اللہ کامیاب اساتی نن ناتیا کالمخ کے دارنو میں دیوبند کی مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ تا چاہ دا اخبار ٹوٹا ورکڑا سنوے خبر راشی خلق یو بل تخیقن ٹوٹا ورکڑا اگر سے او قتلا وہی جڑل سا خبر ندا شوی جاڑی شاگردانو حضرت کیا ہوا سے چلو شو روس بادشاہ کابل بادشاہ تھا سائر شاہو یا سوکو اغتے اڈر را لے گلیو دعوت را لے گلیو چیزا استازان لے گم ستا کالا جنو کی سبقونا خلقو تو وہی تا وڑو تا کالا جانو تا تو الکان راو لے گا روس کی تعلیم حاصل کی ڈگرائی بھئی مزی بھئی او خرچہ پا ماں مزی ندینو کابل والا پیداسات کو جبل کٹک تھا معاہدہ وشو دا کٹنگ چے حسین احمد مدنی ہوکا تا رونو دا عالمان دا دی قرآن حدیث پا زور بانی راتدن کے یو خبرہ یو خولشی دا دی پا زوری خی سا غیبدان سوک نشتی لنڈا دا سا کسان لاڑ روستا دا آگا یو واقعہ عالمانو لکلی دا چے نورو بیس کری یو لک راغیں
پلار ورته وای بچیا تا تعلیم پورا کو بابا جی پوچھتو ڈگرو پاس شما نمبرو بانے پاس شما وی بس نور ضرورت کو بیا نرازی وی نا وی بچیا اس استا پا ما یو حق دے در رشتے دا وعدہ ز سار نستا دا پارا کوشش کوم رونو اغزوی سے وی اغی بابا جی زما دا کشرای خور چه دا دی دو خویندو که دا زمان خوا خدا خواندیو که حسین احمد اسی جڑل دا غلق تربیت دا سی شوه دے سیبا آغا اس خور مور سے پیجنی پلار ورتی بچیا ہوش دے ٹک دے دماغ دے کار کئی بابا جی ڈگرائی میں آسی لکڑی دی بچیا دا خو آسان رشتہ را دا خو دا کور دا لری نراویستل گرانی بس سار لمولا بلو غلی ونیا خوانا تاو شو اگا موزر ورطوئی کسر دیر زر سڑے وجنی دے ککر تا چولنی والا دے اگا خو پا ڈگرو کی ڈوب ناسو دا زیتا چونیو ڈگرائی آغارتا واوختی سوک چه دل ترازی خور اخلی زمانگ مازغو خورو را بیاو رخلی دا خبر اسلام کے زور اخلی منگویو دا منگم پا اولاد کالجون ویرونو دا عالمان ټول اکثر چاوس وی کالجون اولاد بنی وی زنو دومره پی ویلی دی چستا آغا امریکی نا چی راشی وسر انگریزی نشی ویلی رونو نا سگران کار ہونے اجب ازدہ کولی نو سیشے گران دے گران ہے دا کتاب دے پر صحیح ترتیب ازدہ کول دا گران کار دے ہاں دومره دا تاسو ہونے یرے گئے امیانو تا نڑندو توم زمان شیوخو خولے دے حافظ ولی سید سیب دا کالو خانا پڑندو سترگو یاد قرآن دا سی ترتیب ورطا یادو چڑے بحیرانے دا 200 یو زلزلارم 200 طالبان ورطا ناستی دا سترگو والا روانا پلان کے آیت درز دی گوری خدا کم صورت تے کم آیت تے اب وقت آغازے یاد دے رندی پی پوکڑی دی تو خسترگو والا ہے واشوی ادا داری کمال لے دا چچا دے سر سڑو لگاو ایک دم پی پوئی گی اخلاص غواڑی اللہ نے زمان ساسو اخلاص نصیب کی دے سر دا اولاد تربیتو کھائے بیا کتا دانت جی پٹکے بوتر جو امام کی گی با یو کلی کی چٹول مولیان شنو جماعت یاو دنو روزانہ مڑے کی گی نو نا دین ازدہ کا تجارت کا انجینئر شاہ بل سی شاہ شاہدان اللہ دکانو آچاوا خود دین خبر سرائی کنا خرس پی خوبا بیانا لالای خرسائی کنا تا با قرآن ویلی کنا قرآن با دی ویلی تب اتلک خو خیانت با نکے کنا چرگانی علالولا سے ما چوکا تا سشون دی سڑی خوزی نا زو تخواتا لارم مستا سشون دی خوزی نا تا دا بسم اللہ پی سنگ آوائی وی جمن خسار مالی زچ راشم بسم اللہ اللہ اکبر بدا چڑکے پرتا دا آجو بچ سشے رازی جو علالوم نو یر ورطا خو پخل کٹولی مرداری او خورولی چه دین نیز دا امام مالک سے ماسوتن بچکینا 12 بجو پور شپے پوری 12 بجو پور دا مدینی تاجرانو تبای دا خرسولو اغسطلو چل خو نن دکاندار آلا مزل رازی چه پختون عربی تشیع خطیب سیب پختوی پریخی عربی تروانی اللہ نے زمان پا حال بانتے غیبی رحمو کی عدد ملک پا حال یو خبر بلا کوما ویو مانا یرشی دا سیاسی رز راغ لے یا دا غوبل ما یو زیکی دا پلارا دا زوی جنگ لیدل لے دیتا صبح نہیں لیدلے یو ځوان سړی دی یو بوډا سړی ته د زنانه کنزل کوي د ښځې کنزل کوي مال ته بل کسو مې تاسو ډېر بې ادبه قوم نه دی علاقه کې دا کشر هلک دې سپینګیري ته ما ته وي پرېږده دا خبرې سپینګیره پرېږده دا سپینګیری پلار دی دا زوی دی زوی خپل پلار ته وي دا ښځه داسې کوي ولې د پلار یو پاټي دا د زوی بل پاټي دا رونو څوک به مشر ځان له موږ خپینونه ویو خپینونه به راوړي تا له ماله څه شی دی ته خو ګرځه وړو پسې تا له څه شی دی
رشتہ داری صلہ رحمی خپل کلیغي خپل گاونډ قطعا یقینا به نه خرابوي هغه یو پټ یو ګنګیره چاته ګنګیره چاته صحیح ده ایمان سره بندګي ده خپل کار به کوي ورسره نو ورورولي به پې نه خرابو صله رحمي چې کډ شوه ګورئ وروڼو دا وصیت د رمضان دی لیلة القدر شپه ده الله د هر چا بخنه کوي څوک چې سوال کوي الله یې بخي حدیث کې راځي صله رحمي کټ ته د ده بخنه لیلة القدر کې هم نشته دی ځه مزې کوه شی چاته میلاو شو جهنم چاته میلاو شو دې کې به بلکل ګوتې نه وو اخوا پټ شی د غټه کاکری ګوره درس دی او باسه جو چې نه ټینګېږي جو را پرېږده واله پوه شوې یو سړي ماته ما ووټ ورکوې شپږ نمایندګانو لیشو نو دا مې و ټول شپږ واړه لاندې مې ولیکل هر یو زما حجرې ته راغلی و هر یو سره ما لوس کړی ما هر یو له څکه ووټ ورکړ ټول یې اوسېدل خوند یې وکړه دا ترتیب انګریز داسې جوړ کړ چې مسلمان سړی در باندې مشر را نشي د دې تربیتو کې دا آیت چې ما لوستی دی د خپل اولاد نږدې ورځو کې کالج نه الک راغی سپی ځان سره راویستی دی چې تا اغوستی دی 45,000 باندې که په 35,000 باندې بنګلې دویم چت ته یې خېجولی دی پلار خبر شو چې زوی راغلی کالج نه راغلی دی لاړ وی کته خوا سپی چت باندې دی بچیا داسې دي ابا جی یہ میں نے 35 یا 45 پہ خریدا ہے ارے بیٹے ہم نے علماء سے سنا ہے اعمال اس سے گھٹتے ہیں کم ہوتے ہیں ددی وجنا اعمال کمی کی ابا جی ماں پہ پیسی ور کھڑی دی پلار غصہ شو یا بدی کور کے زیما یا بس پی اگه وی تتلې شي سپې بئی خوندې وکړو زه خو په ډېر خوشحاله شوم ته پې خفه کېږي جو خفه شه که ده عالم سره کینولی وي ده دا خبره چرته هم نشوه کولی ځکه ده ته به عالم قرآن خولی ورونو قرآن سوره بقره کې الله فرمایي الله اکبر وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا مور پلار سره احسان بقره به ورته خولی وه زوی به د مور پلار حق پیژندلی و وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا عبادت د الله تعالی وکئ مئی صدارو اللہ تعالیٰ سرا ایشے مئی سر وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا مور پلار سر احسان ستازوی قرآن ہوئی ناغا بدایتو ہوئی دارنگے سورة الانعام کے اللہ فرمائی قُلْ تَعَالَوْا أَتْلُ مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ اللہ تشرکوا بی شیئا وبالوالدین احسانا مور پلار سر احسان ستازوی قرآن ویلے وی ستا حق بے پیجاندلے ہو قرآن ویلے وی ستا حق بے پیجاندلے ہو دارنگی ستازوی قرآن ویلے وی عالم باورتا قرآن خولے ہو وقضا ربکا ستا رب فیصلہ کھڑی دا اللہ تعبدوا الا ایاہ وبالوالدین احسانا دقا سی سورہ لقمان کی نور زینو کی شپاک وہ زیا دا آیت رازی عزت مندو ستا دا بچی نا دا عالمان ستا بچے جوڑی ستا دا بچائی نا ستا بچائی جوڑی دقا شان لگ رزمخ کی کالج نا چینائی راغلا چوٹی بو ورز دوا دریم چت بانے برا آخری چت بانتے خطل دا خپل کور کے پلاری نو راغے بچور توی زمن خور راغل دا پلار چه راغے چه ویکتو سلور کسان ور سر دسی خواہ کے ناس تھی
هینڈ تین ورطا منگوی تاسو پیخور والا چسی شیئے ہوئے ایک نیک اور بیٹی یہ کون ہے دا سوک دی ابا جی یہ میرے فرینڈ ہے دا زما دوستان دی سچو دے پیخور دی سے دے کوستان دی دا زما دوستان دی اگر تاسو پیخا پکے گا جو دی ہندوستان دی خدا خود زما دوستان دی ارے بیٹی کیا کہہ رہی ہو تو سوائی دا تسوائی سو ابا جی فرینڈ ہے میرے دا زما دوستان دی پلار دے غصہ شے بھئی دوستانو تو ستا ٹک ٹک گو رہے وہ نسائی دی کڑکای نے کتا غرزوئے پلاری اونیو دی کڑکای نے کتا پلار تاو لگے دا پتا منگو یو دین پیزتا کہے دا پیوم ہوایا دا ہوایا چہ دس پیزے بیائی استان نہیں نو اگر جنت دو زخ مولیانو سخ کے دا پریدہ پلکار بوسر کئی استازے نشتے یہ رو رہا تربیت یوازی بنگلے جوڑول والا ندی رونو تربیت یوازی دانا دے زہ بٹگرام کی جمعی مز کوم لری پاتے کی گم بٹگرام تا مز لرازم یو سڑی جدا کرم مسئلے بازی باریکی وی سوکتا پوس کی جدا کئی سڑی وی ماں سر یو منٹ کینا استم خدا سی سم سے قصڑے دے سپینا گی رہے دا کینا استم دمرا اوخ کو بانے پجاڑاشو سترگو نے دادا اوخ کی بیگی یا اللہ چس چل لے یا رورتا خبرہ کوا سدی اگیوی 25 کالو عمر کی امریکی تا تلیما او زما دا عمر دے 65 نا برا اوختے ما دمرا ڈالر میں زامنو لگٹل دی ٹول عمر مالتا وقت کل لے ایدا لگ رضی ماں کی ماں پا 80 لاکھ یو گاڑے واغس یو زیتا میں بچیا دے کے گرزا 80 لاکھ بنے دا سوارلائی گاڑے مزیدار وانے زان آغا زوے ماں سرا روان شو ماں توی زمانگ دا کورا اوزا زخپای ماں ٹول عمر ڈالر یو گٹلی انن زمان بنگلہ کی زوے ماں توی زمان دا کورا اوزا میں خپکے گا ماں غلطستا دا آو تا سر دی غم کی شریک ماں حکم استا دے تا سر بنگلہ 80 لاکھ گاڑے ڈالر دادی والا گٹل لی کتا ورطا داد اللہ کتاب کھولے وے دوی بستا دا خپل تلی سٹلے سڑیا پاشوی دا چا قرآن ویلے وے کنا دا حال بناو دا حال بناو پاشوی وَافِلْ لَوْمَا جَنَاحَ الظُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ کتک وزرد میرا بانے پرد میرا بانے پل مورا پلار تھا وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا اے اللہ دے دوارو بانی رحمو کا سنگ چے دویزا وڑو کلوے کڑیم مفسرین بازی ذکر کئی کہ او سڑے پخپل عمر کے دپلار مور جوان کے دے خبرو نا خبر نا اس خبر شو او اگا دوارا قبرو نے کی دی نو قبر خواتا لارشا او آیا رب ارحمہما اے اللہ دی دوارو بنی رحمو کا کما ربیانی صغیرہ سنگے چزو وڑو کیلوے کھڑے ہوں جو لائے کے لئے کھڑے ہوں ہر مطالبہ بے زما پورا کولا پل غریبیت نہ قتل نن تو گورا دا پلار سا حالی او زوے سنگ ساتی نمک حرام دور راغ رونو کشر مشر ختم دے عزت حیاء ساس کے چپسترگو کی دا حیاء ہو دا ختم شوے دے اونا سیخ پل اولاد قرآن تا دنیاوی علوم پہ دم رہو کا چلے چاپلار نہیں کڑی خدا ورسرہ ہو کا یو بنی بلیٹ بل نشی دو تارو بنی بلی گی نن مسلمان یو تار لگو لے او بلب بلی نکی گی روران نکی گی کدا میز کدا لپاسا یو دے دے کہ تارو ندا ندو دی منگلا اللہ دا قرآن و حدیث لیٹ را کڑے دے دا واخلا او پدی روڈ سیدھا زا دا واخلا سیدھا زا منگا غا لیٹ پریخو
ته 4 فټه غسلخانې ته ځي لیټ وړي موبایل وړي رڼا ګوري ادې دومره دنیا کې ته ګرځې تا څه غور کړی دی نه دی کړی د دې وجه نه دا دینی مدارس دوی ته سپک ونه ګڼئ دا سپک ونه ګڼئ د دې مدارسو بنیاد محمد رسول الله ایښی دی او دا لویه ذمهواري ده یو عالم جوړه کړه حق یې ادا نه کړه جهنمي وګرځېد ګرانه خبره ده نن یورپ کې حلالي نه میلاویږي ولې مور خور نشتی که نه مور خور قرآن ښیي رونو دا تشته تلاوت کتاب نه دا وایي زنانه له مهر ورکه دا وایي بچه عیسه دې ورکه دا وایي دا دې زوی دی دا وایي دا دې پلار دی دا وایي دا دې استاذ دی دا وایي دا دې رب دی دا قرآن وایي دا دې رسول دی پوه شوئ دا قرآن وایي دا دې ګاونډ دی دا دې یتیم دی دا دې مسکین دی ته تاجري دکاندار تلاوت کو زه پې داسې لاړم هغه قرآن اغستی دی جو بس راپورې صورت ته چې هغې کې د دکاندارانو پاس دی دې دلته لولي مې ته څه ځای لولې وې دا مې دا پرېږده دا لوله ستا باره کې دا دی ما ورته زما باره کې څنګه دی مې ستا باره کې نه دی مې ایسته کته میں قرآن وی ویل للمطففین تباہ دے کم تلن کے تاجر الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ تباہ دے تاجر کم تلن کے کلچ دے بل نشے اخلی گاک نانو پورا روپے اخلی کلچ دے غان نشے ورکی نو کم ورکی اللہ وی تباہ دے او دکاندارا تخو یہ تباہ ما ته وای ته دا خو ما ته وای ما تا ته نه وای نو ما ته وای دکاندار ته یې که نه تا ته نه وای پوه شوې نو بیا به ګز کې فرق وي بیا به په تول کې وي چرګې ته لرونو کړپ شو چې کړپ شو نو دا چرګ د دغه ټاټکي ونې نه لاندې نه پاو ورتاو شو دا پاو نه یا دکاندار باما چرګ د لاندې نه پاو ورتاو شو چرګ وخوځې دغه تله وخوځه تله کې دننه پاو ایښی دا ولی دا ځکه چې قرآن نه دی ویلی چې قرآن نه دی ویلی چې دغه شی کوي نو کم تول دی کم ناپ دی هر څه تباہ برباد دی وجہ صدا قرآن نشته دا د انصاف کتابو رونو گاونډ متعلق یو خبره کوم بس کو د چې کم ټایم راکړو پوره شوی دی قرآن وایي 3 قسمه گاونډ دی گاون بارے کے نبی علیہ السلام توی دا فلان کے زنانہ دا تمام اشپا تحجد کئی دا اللہ رسولہ گاون تے تنگ دے ہر وقت کے جنگ دے نبی علیہ السلام فرمائل جہنم کی دا بلی بارے کیوں ویلے شو یا رسول اللہ دا بلا زنانہ دا تحجد نشتے فرائض کئی وہ گاون تے تنگ نہ دے ویدہ جنت کی دا نو 3 قسمہ گاون دی یا استا گاون دی دے سور کافر نہ خدای منی نہ رسول منی دا دا پا ماتا یو حق دے یو حق صرف دا گاون حق دے خبکو دویم گاونڈی دے دا 2 حق دی دے مسلمانم دے دے گاونڈیوم دے دا 2 حق اشلا دریم گاونڈی دے دا 3 حق دی دے مسلمانم دے دے پا گاونڈ دے 2 حق اشلا دے رشتی رگ لگی دل لے دا 3 حق دی زمانگا لاخو کی خدا رشتی والا نا چسو پوری منگ 3 ٹاقا نہیں وقت لی نو نکی گی چتا سو پیخور کس دستور دے پتا نشتے خپل خمنگ پا آرام نپریو دا کمی دی دا قرآن کریم وجہ دا نجز دا کولو دا دی آیت لفظی ترجمہ کوم او بس کوم یا ایوہ الذین آمنوا ایماندارو قو بچ کئی انفسکم خپل زانونا و اہلیکم نارا اہل بچ کئی دور سنگ اور دی ایرونو آقا دا اور نہیں دا دلتا چی بلی گی دا دین اویا چند زیاد گرم دی یو حدیث روایت کی رازی کہ دغا اور دی دنیا اور دا جہنم نا ساڑے او وقت کلیشو دی دنیاوی اور کے دن نشو ودو بشی وی زما خدایا دی اور کے بودو شی آقا پا دمر تیز اوری دا سی اوری سکل دے چے دا اور تسشین اخکاری اللہ رزم سوتنا حفاظت کی زان بچ گئی اہل بچ گئے دور وقودها الناس والحجارہ چداغی خشاک خلق دے او کانی دی اگر چکم یہ معبودان جو کری نوری گانی مانی کری
علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، دے بنے نہ ترس کو ان کی فرشتے مقرر دی، چا بنے بے ترس ناراضی زڑ بے نخوگی، لا یعصون اللہ ما امرہم، دا اللہ نافرمانی نہ کئی، اللہ چی دو تک ما مر کر دے، وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ، دا فرشتے کئی آغا سچ دا رب ورطا حکمو کی، فرشتوں نہ نورانی مخلوق کی، فرشتوں نہ گناہ نہ کی گی، ادھی انسانیت میدان کے انبیاء علیہ السلام نہ گناہ نہ کی گی، دا دوڑا اوچت قسم خلق تے، پدغا یو سو خبر بے اکتفاؤ کو